الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان احسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن البردزبا الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه قال باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن، وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر، وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. محترم علماء كرم ومحترم فازلات فاضلات زما پا دن باندی مینو مسلمانان و نن اللہ جل شانو منگتاستا دا بخاری شریف پختم کې د ناشتي او د شرکت کولو توفیق راکړې ده دا ده الله جل شانه یو ډېل وی کرم ده دا الله د توفیق نه بغیر په خپل طاقت باندې دا دومره عظیم فضیلت سوق همزان ته نشي حاصلول په دې بده الله شکر ادا کوو چې شکر دې خدای چ نن ورځ مختلف محافل او مجالس ته خو پروردګار په دغه محفلونو او مجلسونو کې دې ماته توفیق دې دا یو داشان مجلس او د دا یو داشان محفل راکو چې په هر کې استاد خپل حبيب صلى الله عليه وسلم د صحیح احادیث مبارکاو چې کوم مجموعه ده او کوم کتاب ده द हज़रत इमाम बुखारी रहमतल ताल अलजाममुसनदे दहाप हाँ ब ख़त्म के अला जल्श नंगता शिरकत रा शाह नग शिरत ज बखफल पखफुलफजल करम सर कबूल व मंजूर की और दि दखफल पारो गर्जे और उन्होंने उदायात सात जे रसूल्ला सला तो सलासुपे खबर बायू जे मल्लम यश्कुरम यश्कुरसानु शुक्रिया आदा न के देद्ला शुक्रिया हु नशि को लेवल बम बा पदे बाँधे दी मोहतम हजरत मौलाना सम उल्लाह से इब्दा मत बरको मुला دا هغه مرګری رفقا بل خصوص مفتی اشتغس او دا هغه دا باقی مرګری چې څومره انتظامیه ده تدوی همنګا د زړنه شکریہ ادا کاو چې دوی موږ ته یو دا, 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 دا شان ماحول برابر کړلو چې دا هغه پوجا باندې موږ یو ډې د لوی سعادت او د نیک بختیه او د خوشبختي ده هغه الله جل شانه همنګا مستحق جوړ کړلو الله جل شان او دې تدوی د غ سعی دا مهنت دا, دا, دا کوششونه باراور او ثمره آور کی په دنیا کې هم او په اخرت کې هم او الله دې نور هم دوی ته عزتونه ورکي او نور د دین د خدمت کولو خيسته مواقعه دې الله دوی ته نصیب کړي چې څومره مرغورو سقم خدمتونه په دې محفل مجلس کې کړي دي پروردیګار دې دې ټولو دغه خدمات قبول او منزور کړي دا د بخاري شریف دا ختم دي او پدې کې زمونږه د مسلمانانو شرکت ډېر زیات په شوق او ډېر زیات په مینې او محبت سره وي نو ذذې خو یو بني ادي وجذاذا چې زمونږه علما حضرات فرمایي چې دا انتهایی مجرب خبر ده چې د بخاري په ختم کې الله جل شانو دعاګانې قبلې زمانګ د مشران او د عادت راغلې چې کله به هم دیوانې س سخته س تکلیف داوا پیرالونو د دا بخاری شریف ختم به چکول او لاسونه به پر تکړل دعا به وکړه الله جل شانو بهاغه مساله فوري حل کول نو یو د دې ختم کې چې مزه منګه زیات مسلمانان د شرکت کولو کوشش کړي او دا هغه وجدا وی چې دا د دعاو د قبولیت مقام دی او موږ ټول محتاج یو الله ته دا الله نه علاوه زمنګ د پارابل سہارا نشته دی دا دغه یو الله جل شانو زمنګ غوخته نه ده چې داغه الله جل شانو موږ تر نه کې بل دا شانزاد نشته دی چې هغه موږ تر کې نه پدې بنیاد باندې اکثر مسلمانان شریکت کوي حضرت امام بخاری رحمتہ اللہ تعالی علیہ دی کتاب ته چې الله جل شانہ د عمره عظیم منقبته او فضیلت ور کړې ده چې د دې د ختم په موخه کې الله جل شانہ دعاګانې هم قبلې زم زمنګ د علماء په خبره باندې اتفاق ده چې د اسمه کې په سر باندې د قران پاک نه باندې چ څومره کتابونه دي په دې ټولو کتابونو کې صحیح ترين کتاب هغه د حضرت امام بخاري رحمت الله تعالی علیه دغه کتاب دی او بیا زمونږ په دې معاشره کې د دستور داد چې یو allele کې یو جن نه کډیر هم زیات دینی سبق وایي دا فقه کتابونه وای دا نحوی وای دا صرف وای دا لغت وای دا احادیث کتابونه دا وای تفسیر وای لکه چې سو پوره دغه الک او دغه جنید بخاري شریف ختم نوي کړي تر هغه وخت پوره زمنګ د دي علما او په معاشره کې دغه الک عالم نه ګڼل کېږي او دغه جنید عالم نه ګڼل کېږي نوگویا کی د دې اعلان د پارا د بوخاری شریف ختم دا معیار جوړ کړل شوی دی د حضرت امام بوخاری رحمت الله تعالی علیه د کتاب ته د منقبت او د فضیلت دا, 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 دا په سبونیادرونو حاصل شوی دی علما حضرات فرمایي چې د دې شاته یوسا حواملو او هرعوامل او هراسباب کم مونږه اختيار کړل الله جل شانه بمغتهم د قشن قبولیت را کئ او الله جل شانه بمږه هر عمل د قشن قبلي په هر عوامل او اسباب کې اولمالي کې چې يولي سبب هغه د حضرت امام ابو خاری رحمت الله تعالی علیه د والدی مکرمه محترمه د هغه دعاګانې وي چې امام ابو خاری رحمت الله تعالی علیه ته مور دعاګانې لري زیاتی کړی وي او د بچیده پارا د تولو نزیاته مؤثره دعا هغه د مور بلاروي راه انتها خوشبخت بچي وي چې په دې خپل زندګي کې د مور پلار دعاګانې والي چې کم بچي هم د مور پلار دعا په دنیا کې اخرت ز دنیا به هم خيسته وي اخرت به هم خيسته وي دنیا کې به هم دې معزز وي او اخرت کې به هم دې معزز وي نو اولن رونو چې د چا والدين دواړايو یو هغه رجونديدي نو پديده الله ډېر زیات شکر ادا ک. دادة دسمه کې پسر باندې الله چې چاته صحیح نعمت ورکې د دې انعام مقابله یو انعام هم نشي کولې یو نعمت هم د دې برابر نشي کېدله. د دنیا چې څومره نعمتونه دي دا مختلف کېدلې شي. لکن د مور پلان مول بدل هغه په دې دنیا کې نشته. او د دې برابر بلکم نعمت نشته ده په هر اعتبار سره نو د مور پلار ډیر زیات قدر وکه او د دوی ډیر زیات خدمت وکه قدر صرف دان نه دي چې بس دل لري ورته مور ډیر لوي نعمت الله تعالی را کړي خدای دې را تخلا را نه خد لا سپو خدمت شته نه د نقد خدمت شته نہ بلی طریقې سره دا هغې له خوشاله شغب د لری نه پی आवाज کاوه نه دا خبره फायदा نراسي چې هغه تاسو ته الله سکو خدمت ضرورت دی د الله سکو خدمت یو استا کا استاد مال د خرچ کول او سرکول او ضرورت او حاجت ته مال په هاوی باندې سر په خرچ کا په بلی طریقې باندې دا هاوی د خاص خوشاله له حاجت او ضرورت ته دې په ډګي طریقه باندې خوشاله کذیمه خفقا زه کده د امور بلار خفغان د انسان د پاره انتهایی د حلاکت زریه ده او په حدیث مبارکاو کې د دې خبرې تشریح راغله چې انسان په دې دنیا کې مختلف قسمه ګناهونه کوي لیکن یو انسان کدا شان گناہ کې مبتلا شو چې د هغه تعلق د مور پلار سره دی الله جل شان حبوی دی انسان ته تر هغه وخت ته پوري مرغ نه راولی چې تر سو پوري د درسره هغه رویه نه وي شوی چې کما رویه او کم سلوک د خپل مور پلار سره کړي دي ک샤 د مور پلار قدر کړي دي مور پلارې خوشاله کړي دي اوې ته راحت رسول دې دا هغه اسړی خوشاله کړي دې الله جل شانو با د تا د زندګي کې د بچو پسري یې سره د ق حالات او کیفیت اول دی دنیا کې وخی چې د دې بچي په دغه فرمانبردار وي نو که څوک واړی دا چې سما بچي دې فرمانبردار وي نو دې د خپل مور فلار پرمانداريونکی اسو غواړی دا چې ماته د بچو د طرف نه راحت او خوشحالي ورسیږي نخپل مور پلار خوشاله کې الله جل شانو به تاسو ته د خوشحالي درکې او د یقیني خبره ده په یقین ساته او خدانه خواسته کې یو بچه دا شان کم بخت او سپیرش ولو چې دا هغه د لاسه مور پلار په تکلیف کې دي په مشقت کې مبتلا شوی دي پریشانو کې مبتلا شوی دي څوک چې ما پریشاني چې د د طرف نه دی مور پلار ترڅې دی لیدا الله با دغه بچیته طرحه وخت پوري مرګ نه راولي چې ترسو پوري پدی دنیا کې دغه پریشاني او د حالت پدی دنیا کې قتل نه وي او د بارکی به علماو ډېر واقعا ذکر کړي د یو ہندو واقعا راځي پدی هندستان کې یو ہندو او مور پلارې وډاګان شول نو پلارې سنه خراب شولا ټوخه په اولګې دلو ډیر زیات ټوخی دوه او ظاهر خبره ده چې نن سبا ځوانان هغه خو د چا ټوخه نه مني بابا اخوا کې ګرانه ټوخه مکه و کرونا ده درکه نو بس پریشان نه دقه شان ځوانو او په جذباتو کې د دنیا ده پړک پړک او چې مګد مګنټ ډیر زیاد متاثر او د مور پلار قدر باندې نه پويدلندو ہندو نو هغه چې کله دا غ حالت او دا کیفیت او کتل ډېر وخت پهوره برداشت کوله کوټېر سياتنګ شوې اخیر کې د بچی دی پلار ته وی چې بابا لګرا پشا شلک چکردل درکو ما نو پلارم خوشال شو چې دا چرته چکرته به مې بوزینو نو چې کله دې روان کړلو د سین غاړه ته بوتللو او وګ کې د نن نو شو پلارې پشاد نو یو زکه دا بچې پغه شول او د خپل پلارې لګيو سړي ول اور کړو چې کوزي کې او وي ورځي په دی او وګ کې پلارې دې بچي پورې ځان تین کړو چې بچې نه لګمح کې لاړ شه چې لګمح کې لاړ شه به د غرزولو کوشش کول و نه بچې لګمح کې لاړ شه نو دا بچې حیران شول چې بابا کیسه سدا وینا بچي مالک مخ کې بوزو نه بس بوزم دي نه ول کې سراته وک وي کې سدا بچي چې دات نن جما سره دا کومه ماملکه دا مامل پخپل ما خپل پلار سره کړی و او ما خپل پلار په د قسين کې غرزولې دي خلګو نه په غرزولې دي نن نن ما ته الله په دې دنیا کې خي چې د پلار سره دې سکړي دي بچي بدر سره اقا ماملکه نو زه کز تا تا وایم چي مالک مخي ور جواب زکه چې زادي ما د خپل پلار دستانه له ګوډان دي ورزول نو چې د هندو سردا ما ملدا نو مسلمان دی خدا الله د مني د رسول الله د مني او په حوي باندې د ایمان دا وکي نو د سره الله بیا سم عمل ما کوي نو د مور پلار قدر دا انتهایی لازم ضروري احادیث مبارکاو کې د دي خوخ بو د خوش بو او د خو رز او چې څومره فضائل مناقب را نقل شي وي دي چې په دې کې الله د هرې ګناګار انسان بخنه کوي او یو مستثنیات هم پکې راغلي دي لکه پر رمضان المبارک کې د هر څه الله بخنه کوي خو رسول الله علیه صلاتو وسلم فرمایي چې کوم یو انسان مور پلار ته اذیت او تکلیف ورکړي ده د دغه انسان بخشش په رمضان کې هم نګیدا انتایس پیرا سره ده چې کوم یو انسان مور پلار ته اذیت او تکلیف ور کړی دي د دغه انسان په لیلۃ القدر او شب قدر کې هم د مغفرت او بخښنه نګیږي چې کوم یو انسان مور پلار ته اذیت او تکلیف ور کړی دي د دغه انسان د اخطر پښبا باندې هم الله د مغفرت او د بخښنې فیصله نه کوي چې کوم یو انسان مور پلار ته اذیت او تکلیف ور کوي دغه انسان په شبي بارات کې هم د مغفرت او د بخښني او د بخشش فیصله نکيږي نو دومره مبارک شپې چې هر انسان په الله بخیل لیکن چې د مور پلار نافرمانوي د الله جل شانونه بخیل ما سره گزارو کې چون غرزيګه ما دا وزن هم ډیر دی تاسو مخه زيره خو زه نو د امور پر اقدار دا, دا انتهايي لازم او ضروري او چه څومره د امور پر منګ تابیداری او زمنګ دا, دا نوي نسل به زمنګ تابیداری او چه څومره منګ امور پر تا اذيت او تکلیف ورکو نو دومره به منګ پرېشان کيه نو د حضرت امام بخاري رحمت الله تعالی عليه د کتاب ته چې الله جل شانو دا دومره لوی فضیلت او منقبت ورکړي نو د نور و اسباب و سراب یا لوی سبب په هر کې هغه د مور بلار او بیا د بل خصوص د والدين محترمي مکرمي د هرې دعاګا نيوي چې دې به شتا د ابتذان د اول نه دعاګالي به هم کول او خیر ستنيتې هم دې د پاره کړو نو د بچي د پاره دعا غوښتې ده او نیکه دعا یې ورته غوښتې ده او پړه کی خیسته نیت کړې ده اول نه د ابتدا نه چې پرورديګار د کم بشه ده محمد پنوم بادره ماته را کړې ده د دغه بچي تربيت زكومه په دې بنیاد باندې چې دا استاد حبيب صلى الله عليه وسلم د احاديث مبارک او د هغې خادم بي د هغې خدمت وکړي د اول نه د شروع نه دا مورې د قنیتې چې دا بز ده نبی اره صلاتو سلام د احادیث مبارک او د حقیقتم ما جوړم او زمونږه د نارینو د زنانو د د્વાلو د اول نه د ابتدا نس سوچوي بچې ومی د شان خ غټ پې لټوي او بچې ومی د شان غټ افسر وي او بچې ومی د خیر سره وزیر اعظم شي ډېر پامینه باندې بددا زمونږه ارزوګان دي او بیا دا ارزو الله پرم کی پائلټ شي خو جبله اور ازګوري الله کا سچل هو شو له خوې دیوبخي بل جازي دا غسروله کیدل اور خپل یو ته شهید شو پکې الله کا څنګه چل لے الله بس الله دیوبخي ډیر خسړې خو نیبو والا اني ولول جیل کیو نو برداشت نکړ هډه ټیکور ته وشو مرشل نو دا اخيري کی بیا نتیجش نزه کتا خدقه تمنا کړي و نو افسرم شولو پائلټ هم شولو او لوی جرنیل هم ته نه جوړ شو لو وزيرا عام هم شو لو فلیک ناکیبت او انجام تا خسته ورتنه وغوخته او نتیجه بیا خراب وش نو د بچو د پاره د دنیا دا سوالونه هم کوي زکه دا دنیا دا هر انسان تا د پیدائش نو وړاندې لیکل شوی ده چې د سمرا بر خدا سمرا هیڅ صدا سمرا سمر زندگی دا هغه وړاندې نه لیکل شوی ده دا هغه مو ته ذمہ دار نه یو اغه زماستا په مهنت باندې دومره نه دا لیکن دا دین او خپل بچي دیندار جوړول دا د دوی په مهنت باندې دا چې دې خپل مهنت خپل خوارې بکي او مور پلار باندې دا په دواګانی کوي دا دوی د تربيت غم فکر او سوچ بکي دا خيسته اداري انتخاب بکي چې دا دې بچي خيسته تربيته شي الله جل شانو په بیا د حقین بعد په دې باندې نتیجه مرتب کيه علما فرمایي چې الله جل شانو د دنیا دا خو خلق ته هم ورکي او بد ته هم ورکي مسلمان ته هم ورکي او کافر ته هم ورکي بلکې الله جل شانو د اکثر مسلمانانو په مقابله کې کافرانو ته دنیا کې سکون دی ورکړي دي دا دنیا اسباب ورت ډیر ورګړې دي او دارنګ د دا نیکانو خلق په مقابله کې بدن او تعالی جل شانو د دې دنیا اسباب ډیر ورګړې دي رسول الله علیه صلاتو والسلام نه تپوس کیږي چې الله حبیب په دنیا کې زیات ازمایښه او سختې په چا باندې راځي رسول الله علیه صلاتو والسلام ورته فرمایي چې په امبيه کرامو باندې حالان کې امبيه کرام دا په ډېرو انسانانو کې الله تخوخ بندګان دي دا علامه منتخب شوهه بندګان وي خو رسول الله عليه صلوات و سلام فرمایي چې دنیا کې زیات سختې او زیات ازمائشات زیاتې تنگاو تکلیفونه دا اولن په انبیای کرامو وي دیم د انبیای کرامو سره چې د چا سمره قریبي تعلق وي او د امبا کرامو په نقش قدم باندې چې شا زندگی په با هوی باندې ازمائشا توسخت ډېر راضي نو د حضرت امامي بخاري رحمت الله تعالی علیه دا والدا مکرمه والي سف دیوم ډې لوی شخصیتو الله والا او د الله سره تعلق نو په والدي باندې اډوم باندې ازمائش داراله چې پزوانه کې کونډش ولا او خاوند دی وفات شو نو دا خزی دا پاره دا لوی اسماعی شو په دې دنیا کې ډېر ازیا ته د دین لوی سخت تکلیف د زنانه دا, دا پاره بل نشته او بیا به بی خصوصا موږ د پښتون په معاشره کې چې دا یو زنانه بچې شي بی ویو بیا نارينا اولاد شي ویو نو بس دې یو ته بوست سربسینه دا د دین دا اسلام او د شریعت خلاف خبرې دي دین اسلام او شریعت حریز ان انت عدد تیر دون با اختیار ورکی او دا اختیار دا دیدس خرګن نه بلکې <سؤال> دا د مور پلار او د رونو د هوی اختیار وی دا د خرګن سره بیاس تعلق نه وی کدا غوې خو خو ویو ک نه وی دا آزاد حره خزدا او خاوند دی وفات شول نو بس خرګن تعلق <سؤال> ختم شو هغه ک سلاړه ختم شول دا واپس دا خپل <سؤال> خاندان سره بد دي تعلق وی نو دا والدینوی درونو دا حوی اختیارات به وی چې حوی په کمزې کې د دې پنکاب باندې راځي وی اقزې کې دوی د پنکاب باندې ورکول شي که هغه د خپل ورته ورکه یو کپردیته ورکه لیکن زمنګ په پښتونونو کې هغه د جاهلیت رسمنه چې کوم د رسول الله صلی الله علیه و سلم په زماني کې او په قران کې صراحتن د هغه نه من راغلې دي هغه خبره منګه کې اوس هم خپل پابندې سره نه زه پښتونیم بریت بتاو یز پختونی ام نه دا خدای بنده مسلمان استا تا عرب د مسلمان په حیثیت دی او الله فرمایي ايها الذين امنو لا يحل لكم ان تريث النساء كرها اي مسلمانانو تاسو د پاردا دی ایز اوروانه دي چې تاسو زنان په وتوري میراث دی اوسه یا کله زما پختاله چې د سیده صادق غدي مال ایت علی او کخذ علی یز خدای بنده دا خزه خو نغوا دا نه می خزا نه باغ دے نه پټے دے نه دکان دے نه مارکیټ دے دا څنګه ته په میراث کې سره تقسیمه وایه الیکته مالالیو کا خزا علی نو دا آزاد حره خزا دا ټول موزیاتې بنکو چې څومره دی مرګرو دا پیغام اور دا پیغام بنور مسلمانان معاشره کې خورا وای دا زمنګ د قران حکم دی چې تاسو ځانان په میراث باندې پوره دی او بلز نه دا میراث نه جوړیږي آزاد حرخه زده ده دې خپل اخره ده به هر حال د زنانه لپاره انتهائي تکلیف دي خبره غداوي چې په ځوانه کې دا, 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 دا کونډ شي نو د امام ابو خاري رحمت الله تعالی علیه دا والده محترمه دا کونډ شول خلکين چې الله جل شانه دچا تربيت کړې وي او دچا تعلق چې د الله سره وي د کبي زنانه د الله سره تعلق وي نو داګه پڅګلیب کې په سخته کې نور هم زیات شي او چې دا چا تعلق د الله سره نه ویني نو په تکلیف کې اسم تکلیف کې مبتلا خو نور هم ځان په تکلیف کې مبتلا کو لکه زمنګ کې خدا نه خواسه غم راشي نو چې غم راشي نو زمنګ نه نه سکه الله تباشم نو چې تا دا ښه خوله دی پزان او خو زول چې تباشم نو ټول په ژوند کې دابیا خوشاله ژوندینه وی دي ټول مرتبه ګرځي ما شومانم د ځان سره خراب کی خپل ژوند هم خراب کی د خاندان ژوند هم خراب کی الا تباشم الا اوشم الا دغشم نو د زنانه تربيت په دغه نه حج باندي چې کوم د خبرو نه اسلام شريعت من منګړیو هغه خبرو خپل زنانه خبرې کو نو د انتهایی لازم او ضروري خبره دات څنګه منګ د دیناري نو د الکانو د دې د تربیت د پارا د تعلیم د پارا منګا د دې سکولونو د مدرسو باندې پښکونو د دې نه زیات ضرورت زمنګ د زنانه او د تربیته ځکه چې زمنګ زنانه کله تربیته یافتش نو د دې په تربیته یافته کې دوه سره دیندار کېدو سره خود به خود خاون هو خو دیندار شول ځکه چې زنانه دیندار وي تقوادار وي د دین خبر وي نو اولان به سنانا د خپل خاون باندې دا پابندي لګئی چې خاون دا ما او تاسو مسلمانانی او زما او ستاتې دا یو بل سره نزدېکات یو بل ته قتل دا یو بل سره غب شپ لګول دا شریعت جایز کړي دی الله جایز کړي دی نو دا د قران او د حدیث په وجب باندې جایز شي وي دی نو وړاندې دا, دا ناجایز دي اغه کار به کوچه جایز وی او ضروری وی او د اغه کار نوازان ساتو چې کوم ناراو وی ډېر خا نو دا چی او خيار اقل مند خځوی نو دا ورته وی چې سیده خاوندہ چې موږ مسلمانانو په نارینه زنانه بالغ باندې د ورځې 15 وختмун فرض ده اوداګا 15 وختмун سپد نارینه وباندی ته جمع سره لازم ده ضروری ده نو تا بابا جامی سرجاپا مون سکه او زبا پکور کی پټیم باندې موزکم نو زبم خوشاله يم تبم خوشاله زمنګ خاندان به هم خوشاله او زمنګ د بچو به هم صحیح تربیت کیږي لازمه خبر ده چې کله د خځه طرف نه دا خبر اوشي ندا موخ پختانېونو پختون خو غیرت مند وي نو دی په اړه کی وایي چې نه داس نه نه ذات دی او کمزور دی او د ار صبر برداشت کوي او بیا ماته دا دعوت راکې نو زه ሰبلاواله خامخاب زده د دې چا می پابندي کوم زمنګنا چی د دې دین کې سستی دا دې کې لوی کردار زمنګ د زنانو ودی زکاتي کله دا روټې ټایم شي نو ګوري بچخه اذان وشي د اذان کې دونه بعد چې کله یو پنځل لس منټه جمی ته پاتې کیږي نو دې ټایم کې بس امنګ زنانو د سرخوان درته وغړی چې کينې روټې تیار شولې او منګایي هوما سیمناراستید منګم پرلطوه هو چې زہ پارامبا بیا مونږ وک نو اکثر زمنګ نبي بیا مونږ جما خو سیم پاتی مونږ مراناباتی چې زمنګ پاتی شول دقه اثر بیا زمنګ په زنانه وباندې هو موشي اغه ویناو هم مونږ پاتی چې دا ویناو هم پاتی شول نو زمنګ ما شومانو تربيت هم نکېږي نو اولن دا خبره انتہائی ضروری ده چې کور کې با تربيت یافتہ زنانا تعلیم یافتہ زنانا دا بابا کور کې ساتي چې استاده بچو تربيتو کې ځکه استاده بچو سره سیات تعلق هغه د دې مور دې تخو بهاري د سهار په تیار کې او دې او د ماخام په تیار کې رازي چې سهار د کو نه او دې ما شومان او د ماخا ما خوشن چې کور ته رازي ما شومان او نه ته ما شومان اخلي دلی نه دي نو ته د دې سره تربيت وکړه لسی نو دا دې دا پایه بنیادی خبره ده دا چې زنانہ کور والا دا به تربيت یافتو تعليمی یافتوي او بیا د مدارسو تعليمی یافتا زکه چې دا سهي تربيت دوي کوي او په سهي نهج باندې د زندګي ته رول او تورو طریقي ورته کوي نو د حضرت امامي بخاري رحمت الله تعالی عليه والدين محترمي د حق تعلق د الله سره نور هم زیات شول نو دا یو اسماء ش پیراله نو الله ته متوجه شولا نو چې کاله سمره الله ته انسان نزدیکیږي دومره د آزمائشات ته په د باد دی راضی یو ځل یو صحابي رسول الله صلي الله عليه وسلم ترالو چې دا الله حبيب استاوسره مېډي رامینا دا جناب نبي كريم صلى الله عليه وسلم وو د فرمای مرګریا په دې خبره دي سوچوکا دهم زلارس کړي چې دا الله حبيب ډېر امينه مېدا درسره بیاور ته رسول الله عليه صلوات و سلام فرمای چې خبره خو دې وکړه خو سوچ په وکړه دریم زل بیا ده خبره کوي چې دا, دا الله حبيب اډير امينه ميده در سره رسول الله عليه صلوات و سلام فرمای چې بیا خپل اسباب د فقر و فاقي او د غريبې د پاره تیار کا اوس په با پتاواله ازمائشات رازي سختي به رازي ازمای ژوند بدربان دی رازي نو صرف دانا چې دا ودا چې به زماده نبی عليه السلام <سؤال> سره ډیره امینه ده شکر دی خپل غوتی خپل <سؤال> کا هغه غوتی خپل <سؤال> خپل <سؤال> کړل او داواده نبی عليه السلام د امینه کې نو تا خپل ځان سره امینه وکړله خپل ځان دې خپل کړلو نبی عليه السلام ته دې سپید او رسوله هغه ته دې په دې خوشالي و رسوله نمینه په هغه طریقې د رسول الله عليه السلام سره کو چې په کومه طریقې سره مونږ ته رسول الله عليه السلام د امینه کوله طریقې خو دې دي چې دا, دا رسول الله عليه صلوات و سلام د مين او د محبت دغه طریقه ده قل ان کنتم تحبون الله فتبعوني يحببكم الله نو د رسول الله عليه صلوات و سلام د اتباع من ته حکم ده چې د زندګي په هر هر لمحه کې د نبی عليه صلوات و سلام تور او طریقو تبع ګورو او دا انکه د له شی شي زمنګ تعلق د قران سره وی د رسول الله عليه صلوات و سلام د احادیث مبارکه سره وی نوشن کې د امام بخاری رحمت الله تعالی علیہ والدی محترمی تعلق هم د قران سره او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث سره د الله سره او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دا حاوی تعلق نو د په هر ټیم کې په هر حال کې دغه تعلق برقراره ساتل نو شیکاله د دې تعلق د الله سره نور هم زیات شلو نو د الله طرف نه بل ازمائش پیرالو هغه بچي چد دیتې نډیر سیات اومېدو او ډیر پیسیات خوشاله وا او دا تمه ساتل چې دا به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث مبارک او خادم جوړم لګ وخت یې دوه نه بعد الله ته دسترګو نظر واخستلو پستر ګړون شو نو یو ترپته خاون لاړو وفات شو داز مایش بل ترپته هغه بچي چې د دې ته نډیر اومېدو هغه ورته پستر ګړون شو نو ډیر زیات خفش وله خوشون کی خبر اقدا چې دنيکانو خلق وباندي اسمائشات رازي خو اوی په اسمائشاتو کې مطمئن وي سکون وی ورتا دا الله سره خپل تعلق نور هم زیات کی نو دا الله سره د دې تعلق نور هم زیات هر ټيب دا الله سره راز و ناز او دا الله نه د واغانی غختل زمنګ پشاننه اعلی تباش ولما اعلی د چلبان او شول اغه چلبان او شول نا الله جل شان و امانتو الله راترا کړو الله را, را نواخستلو دا هزار صحابياتو دا هغوی په زندګي باندې چې من غورو کې ناشتا واقعيات داوی د زندګي تربيتي شيو دا بوتل حرزي الله تعالی نه بيبي د امي سليم رضی الله تعالی عنها د دې بچې دې او بیمار دې دا خوندې په سفر باندې لاله او اتفاقا چې پکا مورز باندې خاون واپس راضي پدق او رزباندی د دي بچي وفاتهم وشول بچي وفات شو نو چې کله خاون کو تران ناول ته پوس کړي چې زما بچي څنګه ده نو دا ابو مسلیم رضی الله تعالی علیه د روخياره بیبي وا داولت وی چې اوس په سکون کې ده اوس په آرام ده نو ابو تل حسن دا خیال کو چې دا آرام مطلب دا چې به روغ رمټوی او دا هرې مطلب دا چې بس د دنیا نه لاړو خو په آرام شو پرهات شو څومره د صبر او د استقامت مظاهره کيده بي بي نخاونته خراكس کا که هرڅه تیار کړل شپم تیر شول نو آخري کې ورته وای چابوتل حلق می پدي خبره پویاک چې اوکس د پلکس نا یوسیز اریتن راخستې وي چاله ک زماله ګه استادا گاډه پکار دي او دا سیکل می پکار دے موټر سیکل می لګ ټیم نه پاره پکار دے او دغه کس ور سره خېګړو کی گاډي ولا ور کی موټر سیکل ور کی سیکل ور کی او دې په خپل کار وکي او نو اوس دغه مالک واپس د خپل گاډي سیکل یا موټر سیکل فر چار سدی دته نو واپس واړی نو ور کول پکار دی کنه بیا ور کول پکار دی او که شرط دته نو واپس اغلی نو دغه کسب په خفکی دا واپس کډو باندې وینا ولید غ خپل د ملکیت خنو هغه ورسرخه ګړه کړي ویخه الله چې تا تکام بچي درکړي او دا د الله امانته الله خپل امانته واپس اخیسته ده او لار شته د حق د تکفين تجهیز د بندوبسو کا ابو طلح رضی الله تعالی نو ډیر زیات پکار شو لورته یده خدای بندګې تامخ کې ولی زنه خبر علماء دا اطلاع د مخ کې ولی مات نه کوله وی ماوی چې سړیا سفر دی کړي ده سترس ته ما نه پریشان نه ما نه غختل چې زتا نور هم پریشان کم او زتا په تکلیف کې مبتلا کم نو چې کله خزه او خيار وي عقل مند وي نو حق خاون ته سکون رسي او د واده مقصد هم دا ویلي ته سکونو الایها چې د دنیا ستړي چې سومرو وي چې ته کور ته لاړ شي چې ستاپه د کور کې ستړي ختم شي او زمنګ په دنیا کې چې د کور نه راوځن ډیر خوشاله يسور کیو خوچ بیا کله کور تر ته زو یا الله خیر کی بیا روانو لکه ځکه اندر نشکنم خزمانو لکه جیل ته چي سړې ده نه کی لکه دا خاستاده سکون زيو دا استاد آرام او دراحزيو ولي ته دومره پریشانې پدې کور کې تا هټېر پمینه محبت دا وعده کړو مثلا دې ارسړې دې غم نه وساتي ارسړې پته پریشانې کی دا ولي زه کومه انتخاب سي نه دې کړې د خپل لوريانو تربيت مونږ سيينه ده کړې دا شان اداري تم لهګلې نه دي چې هغوی دي تا, تا خبري واخې به هر حالونو خبره ودشو نو امامي بخاري رحمت الله تعالی علیہ دیت چې الله دا دومره قبولیت ورکړ نو لوي کردار پدې کې د دوی دوالید محترمي د دعاګانو نو دا هغې د دعا, دعا په برکت سره یو الله ورته نظر واپس کړو او نظر ورته دا شان نظر الله ورکو بیا چې د اسبوکمه پرانا کی مستقیل تاریخ کبیر پنوم باندې یو تاریخ لیکي د پخپله امام بخاري رحمت الله تعالی علیه پاتلس کله عمر کې اتلس کاله د عمر ده او په مدینه طیبه کې پاتې کیږي او د اسبوکمه پرانا کی کتاب لیکي دومره الله جل شانو په نظر کې ورتا باغه نور پیدا کړلو چې د شپې په تیاره کې هم الله جل شانو به اعددوین اداکار اخیسته امام بخاری رحمت الله تعالی علیہ د پارا چدا منقبتونا فضیلتنا حاصل دی یو بنیادی وجه د مور بلار دعا د دی دیوالیدی بالخصوص او زمنګ زنانا بس زمنګ خود دعا ده او به شیا زوالي مرکشی الا به شیا در پدر خوري پسر شي بس دا زمنګ د هاري مور دایو ډیره خيسته وظیفه ده او بیا د قشان اوشي چې بچي اوزي او مور ور پس خیری کړي چې بچي زوانی مارک شي نو چې لپټم بعد ورته خبر راشي پلانکه خبره خونه نه اب چې خودي موټر سایکل بوتل هو کنه او آلته کې دا ټریکټر لاندې راغله ده او سري چقنا شوه دي بالکل پته من لږي الله دشي شوما الله اسی شوما نو دشي وکيږي نه چتا دي بچي تدق دوا کړي چې زوانی مارک شي نو چې څنګهستا دوا ورته لږي خیری دم لږي کرا نو ځان هم په پریشانه کې مبتلا کی او دارنګ دا خاندان هم په پریشانه کې مبتلا کی تربيت دې د شوي نه پویږي په خبره باندې نارینه نا خپل ځمادي نا له پوره کړې رسول الله صلي الله عليه وسلم ته ځانانه راضي چې د الله حبيبه مون ته یو ورځ مقرره کړه نارینه نا خوستا صبح هرځه کې خبره اوری یو ورځ او یوځه مون ته مقرره کړه مون ته واز او نصيحت کوې نبی عليه السلام او جړه رخد پلان کې ورځ باندې پلان کې ځکه جمع کېږي زبر ارزم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورضیالته کی ورته مسئلے کینو یو ورځې ورته دا مسئله ذکر کړم چې زنانو ستا سو یو ډیر ګڼته دات ما په جهنم او په دوزخ کې ولیدلو چې زنانو اکثریت په دوزخ کې او په جنت کې د غریبانو نو اکثریت ته جنت ډیر تلونکو کې غریبانان دي او جهنم تلونکو کې اکثریت د زنانو دي نو یو بی بی پاسید الله حبیب ذات زنانا چې د ډیر جهنم تزي د دې د پارا س بنیادی اسباب نبی عليه الصلاۃ والسلام ته په دغه موقع باندې دوه اسباب ذکر کړي یو داتې فزانانو کې ناشکری ډیر ازيات ده او زم داتې په دې زنانو کې لاحتان ډیر ازيات ده ناشکری د د جهنم کې دوه سبب ده نو ناشکری باندې ناري نه کو نه په زنانا کو چون کې پسناناو کې داشه ډېر زیات ته نبی رسول الله صلي الله عليه وسلم تشریف فرمایي چې یو زنانه د خاوند سره په یو کور کې ټوله عمر د پاره خوشاله وي د دې ټوله ضرورت پوره وي لکه په زندګي کې معمولی شان د خپل مزاج خلاف دا یو خبر استانه وګوري نو بدداوی چې اسړیا استاد پیر کور کې ما خورزونه لیدله تیس پیر کور ته چې زراغلی یما بس بدلته کې ما خو رزنه دل لري یا زناوري دلته کې خطو اوپر سي دله دلته کې د لنګ کاره شول وینه در کې پیدا شول تاغه ټول دا اډو کو دان چوي او دلته کې د نخزه جوړ شول اودا زپا زما په مقابله کې دا, مقابل دا خبره چشپو رستا د پار ما یو کړیدا او هر سستاد پار ټول سوچ د ما استاد پار او بیا ست جواب ماته دا چشپو زندګي کې ستاپ دي کور کې ما خو رزنه دل لري دلی, دلی. نو الله پدی باندې ډیر زیات خپه کیږي ځانانه پدی خبر ډیر زیات خپه کیږي زکه چې دی خاون خو د دې د پاره هر څه تر دې پورې زمنګ د زمانې ځوانان خو ورته مور پلارم قربان کړي چې مور پلار تاسو بس پلخ وا خوندونه خستي دی وځي ګرځیت او مونږ به اوس پیار کوو او زه د خپل خزه کار سره د ازما خزه نو مونږه مور پلارم ورته قربان کوو رونه مرته قربان کوو تراو ما ما د خورته نسوارم نخارې کیږي چار دې کوم لړکړن نو زمنګدا حالت او د کیفیت ته نو زنانو په بارکه یلمبنه خبر را چې ناشکری به زنانا نه کوي بل خصوص د خاون ناشکری په دې باندې الله ډیر زیات خفگی نو د خاون به انتهایی شکرګزاري وي ټولې زنانا ډیر قدر به کوي او کنا ناشکری او کړه له نو نبی عليه الصلاه والسلام نتیج خو د دې چې جهنم نتیجه نو چې څنګه د حکم رونو د عذاب ساتو چې دا زنانو د پاره د ماو تا د پاره دغه حکم دی چې زماو تا با سره هم دې خپلو زنانو ډېر احسان دی داغه زنانو زما استاد کورسو کې دارل سوکیداری هم کوي ماو تا زما استاد بچو تربيت هم کوي او زما استاد د پاره دو بڼه همدا او کل جامع ویزي او کل راته جامع استري کوي نو چې څومره خير د دې نه رسیږي هغه ما ته رسی, رسی. دی د دې په وجه باندې سده دنیا ته څومره مشاغل دی خبیغه ما وی فکر په هغې کې لګې نو په دا ناری نه به هم د خپل زنانو قدر کوې ظلم زیاته به د زنانو سره نه کوې کهاغه زنان استا د خور په شکل کیدا کده لور په شکل کیدا کده خزه په شکل کیدا کده مور په شکل کیدا کده ترور په شکل کیدا کده بیا په شکل کیدا دا زنانو نا قدرې باندې کاوه دا زنانو باندې ډېره زیات قدر کاوه خدای قدر دا مطلب نه چې خپلې مرزه ته پرېدا چې څنګه لباس خوخوي اقشان لباس دیا چی چې کمځه کې ګرځېدل خوخوي اقز کې دې ګرځېدل کئ او چې دا چا سره خبرې خوخوي اقز کې دې خبرې کئ نه دا دې حق نه دې دا دې حق تلفېدا دا دې سپکدا او دا دې ناقدرې دا کتا سو ګوره په یو د روپې یا د دو روپو ټافيوي او سو پوری چې دا په د خپل کاغز کې بند وی نو ډیره قدر منوي او هرڅه د دې دراغستلو کوشش کوي لکه څنګه چې ټافي دراغستلو خورو ته د او غرض ولا نبي ورکړو کې ماشوم تاغیم نه قبلې نو زمنګ د اسنانا دا د ټافه نه حمله کډيري به قدر او وی قیمت دی نادا به موږ محفوظ ساتو چې د دوی په هر اعتبار سره محفوظي او بچي بوي نو ناری نه به هم نہ شکرینه کوي ځانانه به هم نہ شکرینه کوي دويم سبب نبی رسول سلام ذکر کئ چې په زنانو کې لانتان خیره پکې ډېری زیات دي کته سو خیال کړې وي ک هواس له راشم دوی سو وي وې لانات شپتا څرګرشی وي لانات شپتا او لو پټره پرې وي لانات شپتا نو پارشالنت لعنت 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 پچرګا پوا پمیخه پبچیو پخاون پټول لعنت نبی عليه السلام فرمایي چې د زنا نو د جهنم کېدو یو لوی سبب هغه د دوی دغه دو خیره کول دي نو بشو ته خیره بنکا وې دې کې د دنیا هم خرابیدا د اخرت هم خرابي د بچیدو هم خرابیداستا هم په دې کې تباهیدا نو راته اړین به هم د خیرو نه ځان ساتو او زان انا بهم د خیرو نزان ساتو نو د امامي بخاري ته چې الله دا د عمر لوی منقبت پر کړه د حقي یو لې سبب هغه د دوی د والدين محترمي د محنتونه زم علما دا فرمایي چې د والد سبب هغه مهنت او غواري چې کله د وفات کیږي نو د وفات په ټیم کې د خبره ذکر کړي چې زما د اعمال زما د دې بچو شو خدایات ساتي چې پدی کې یو روپې د حرام خو پرې د مشتبیم نشته دي دا کوم مال چې ضرورت پرې دم نو دا مال پدې کې حرامه خولري خبره چې مشتبي روپي هم پدې کې نشته ده نو چې کله خپل بچو ته من حلال خوراک ورکو نو زموږه د بچو به صحیح تربيت کیږي الله واه وي په دنیا کې هم زله او په اخرت کې به هم زلې نو دا پلار هم ذمہ دار دی نو دا پلار سیمه دار دی دا چې بچو ته حلال روزي بندوبست د حرام او نزان بچ بچ کول دا مکه وچ نه بچور ته سير وړه غټو نه د حلال او فرق شته نه د حرام او فرق شته او دا به حکومت بچو ته سير وړه غټم نا غټا هولیکن حلال ورته غټا چې حلال دی و غټل نو ته به خوشاله بچي بدي هم به خوشاله وي او که حرام دی ورته و غټل نو ټول به پریشان هي به هرحال نور هم علماسباب ذکر کړي علما نور هم ناشتي ټیم 13 16 امام بخاری رحمت الله تعالی علیہ تعالی دی لوی علم ورکړو او په هره اعتبار سره چې پکم شکل کې دی ګوري نو کو یو طرف تو تو ګوري نو د لوی مفسر دی کتاب التفسیر د امام بخاری مشهور معروف دی او کته دی بل طرف تو ګوري نو د لغت یو لوی امام هم دی او قبل طرف ته احادیث تو ګوري نو د لوی محدثه ته په دنیا کې په نظر نشی راتله او قبل طرف ته د مسائله تو ګوري نو یو ډیر انتها لوی فقیه دا تطه پر نظر باندې راضی او قبل طرف ته د پغت وګوره د علمي کلام بحث مباحثو ته وګوره نو د تنبلوی متکلم نشته الله دې لوی مرتبه دې لوی شان او دې لوی علم ولا ور کړي په ها را علم کې الله انتہائی جوور علم ولا ور کړي نو امام بخاری رحمت الله تعالی علیہ چون کې عالم او دا علما دا انبی کرام وارثان وي او هر پیغمبر دا د خلق قوم خیر خواوی انبیاء کرام پدی وقاع وقیاعت کی اللہ ذکر کئ نو اکثر انبیاء کرام دی خپل قوم تا صفا واضح ویری دی وانصح لكم واناصح لكم وانا لكم ناصح امین دا خیر خواہی اعلان ورته کړه دی چې ګوره منګه داسو ويو داستاسو د خیر خواہی په بنیاد باندې وي نو چون کې دا علما د انبیاء کرام وارثان وی نو پدوی کې هم خیر خواہی وی د پیغمبر د کار وی چې کله هم په قوم کې یو غلط عقیده خور شیداغه اصلاح کوشش کړي چې کله په یو قوم کې یو غلط عمل خور شیداغه هغې د اصلاح کوشش کړي د هغې چون کې د مې کرامو سلسله ختمه شوې ده نو علماء کرام د دا دادا انبیې کرامو وارثان دی اقا کار دوی ته حوالہ شوي چې پکم وحقیقا م غلط عقیده نظریه خورا شوي ده ده هغه په خلاف وکړ کړي دي چې کله غلط عمل شروع شوه دي ده هغه په خلاف وکړ کړي دي نو د امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ پوښت او پدور کوم مختلف فرقي راوته وی چې غلط نظریات او سوچونه مختلف فرقي ډیر واغ وخت په هغه کې خوارج هم روافض هم او مرجئه هم موشبه هم او د معتزله هم پکې خو چون کې د امام بخاری رحمت الله تعالی علیہ زیات واسطه هغه د دغی معتزله سره نو دغی معتزله دې غلطه عقیده او نظریه توسو چونو اول علماء فرمای چې داخله گمراهه کیږي د دې د گمراهه د پاره ظاهره پا یودری اسبابي اول سبب علماء دا فرمای الجهل بمقاصد الشرع چې یو سره د دین لري وی په دین باندې نه پویږي صرف ظاهری الفاظ ته ګوري او د دین اصل مقصد او مغز ته ځان نه رسیدا هم گمراه کی نو صرف ځان نه با ظاهر بین نه جوړاوي لیکیر کې فقیر والا با ځان نه نه جوړاوي یاره جیدل ته کدا لیکلی دی د خدای بندا ته د دې په مقصد نه پويږي د استاد کار نه ده ته د شوکا فسالو اهله ذکر این کنتم لا تعلمو چې تخبل نه پويږي نو د اهله علم نه دې بارکی ته پوسکا نو چیرته د اردو رساله وکری یاره جی په لکه رساله کې د سلی کری دی الحکداري <سؤال> سالا دا د قران په غده سپاره ده او کنه د احاديثو د کتابه کوم نسخه ده او کنه د هرې کوم ايسه ده د اسه شه دي نجیب پلانکي سيب لیکلي دي نو شي پلانکي سيب لیکلي خلک د نور علما موږ ورچاوې سري کړيدي اغه د دې سم مقصد لیکل دي نو د داشان چې سره د شريف هغه مقصد نه پیږي ظاهري الفاظ او داوه غټکې نو علما فرمایي چې دام گمراهه کیږي نو دا خوارچ گومراه شيوي دي د هغې د پاره لوی سبب دا جهل دي چې د دین په صحیح معنا په مغووم باندې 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 پويدل نبي عليه صلوات والسلام فرمایي چې دوی بد د شانوي چې د قران الفاظ بد د شان سيده کوي او نیغي لکه څنګه چې غشه نیغه میغه اوسې دي لکهن په مقصد باندې پويږي دوی دغه شان ګومراه او بيلارشل دا, دا رنګه انسان چې ګومراه کیږي بيلار کیږي د هغې د پاره یو لوی سبب تحسين الظن بالعقل چیا قلل معیار جوړول چیا رقم خبره زما عقل منی خو زبه منم او که زما عقل نه منی زین منم در سره نو دا دا گمراهه د پار سبب شي دا اکثر خلک چې د شي زانته سووي دا زکه گمراهه دي ځکه ډیر ډیر وی تعلیم یافته ماډه تعلیم کړه ده ما دا عام خلکو پېشان مګړه یا د خوده بندا پروفیسور سره دا خبره مکو دا شي نه دي او زمونږ د دین دا نه وای دا مقصد نه نه نجبه زما عقل نه منی نو په دې سره دي گمراهه شي نوذا موت سلسل سناور ویهم د دی خپل عقل پس روانو چې بس زمنګ عقل کما خبره منی هغه ب منګه منو ک زمنګ عقل ن منی دا منګه منو او پظاهر باندې به خلقو تقداشن خبره کول چې نه دا دین اسلام دا خو دین فطرت ته او پدی کې خلاف عقل خبره نشته نو زمنګ علما فرمایي چې واقعي زمنګ پ دین کې خلاف عقل خبره لښتا خو ما فوق العقل شتا خلاف عقل خبر په دین کې رښتا ما فوق العقل شتا یو خبر بداش انوي چې هغه ته په سماوستا عقل و نه رسیږي خو دا عقل په خلاف نوي زکه دا عقل خلاف کې دوه مطلب دا چې استماده نقیزه نوراش استماده نقیزه نو مطلب دا چې دا یو کسته دا نرهم دي او دقه قصد خزه هم ده دا, دا انسان هم دي او دا سناور هم دي نو دې ته استماده نقيزه دوه ویلې کی زمنګ په دین کې دا شان خبره نشته دغه د عقل خلاف وي ما فوق العقل شته چې زم ما عقل به نه مونږې زب عقل ورته نه رسیږي لیکن هغه خلاف عقل نہ لقد ذي ډېر نظايره او مثالونه شته چې کله جناب نبي کریم صلی الله علیه وسلم معراج تلاړو نو دا کافران خدای نبي اسلام سخت دشمنان نبي رسولات والسلام چکل ارالو دي خلکو تيدا خبرو کله چې بيغا ماداشان سفر کړي نو ابو بکر صاحب سره ملاقات نه دي شوی نو دي ابو جهل ودي نور یاران او ابو بکر سره چې راشکنه نن خو دي آشنا نوي خبره کړي څه خبره کړي ویداشان خبره کړي دا چا غوستا عقل مون نه مني وې سي ويلي دي وځ بيغا په دې لګ وختي د دې ځای نه تلم بیت المقدس تا او د بیت المقدس آسمانونه تا او جنات او دوزخ دا ټول هر سمه کتلی دي اوس واه کنا نو ولي وی دي کې څه چل دی ودا خو زه مونږه عقل نه مني دا عمره لوی سفر او په عمره لګ ټایم کی وی زه ما کلی مني قصاصه عقل نه مني زه ما کلی مني وی څنګه څه عقل مني د دې سر نظير بیا وش ته کنا مونږه زدا خبره منو چې دا الله جل شانو پاکيزه مخلوق فرشتي پدې الکتر ټیم کې زی او راځي زموږ کتاب بیا زی بارا عثمانونو ته نو چې دا الله دغه فرشتي لېشي نو دا ټول امبيه کرام او سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پدې الکتر ټیم کې دنه شتله نو دا الله د قدرت دې دا, دا تخست زما عقل منی د دې یزید د د یو دو بشي واګټیر زی اتو خيار د یو نوم خالد دې او د بل ابن معاویه او د واړه انتهایو خيارا قل مند نو یوزل د عیسایانو یو پادری راغله او د ټول عیسایانو تراترا ټول شیو نو دا هغه وخت دا خالد چې د یزید بچیدې د وڑو کې ده هودي روخيارو د وڑکو والینا نو دګرسي راګر جو د عیسایانو س پروگرام دے. نو د عیسایانو د خپل پادری دی چې دا ماشوم د زمنګ د بادشاه د هغه بچیدې وی خذلک ما تراول او سټیج ته ورترا وستلو نو ورته بچي یو څو ته پوښونو د نوکم جواب براکه نو خيار عقل مند ورته وي چې सेवक ماته د دې جواب راتلو خدل دربکم کني د خپل مشران نه بته پوښوک داوا د اجتهاد نه کول جز مجتهدي ما آزاد ورته خپل خامه خاوي ما نوي ک ماته دا مسله نه زبد خپل مشران نه ته پوښوک نو چې شاده خبره کړي د هغه کامیاب دي او چې څوک د اجتهاد داوي کوي هغه گمراه حقیقي دی نو چې کله دا خبره هغه دا وکړله نو ورته وی چې یو لرمنه تپو څو پختنه می دادا چې څه خبره دا شان تاسو د پیغمبر ته منسوب دي چې زموږ عقل خوینه مني وي څه خبره ده وستا سو پیغمبر دا فرمایلی دي چې جنت ته جنتیان لاړ شي دوی به الته کې خوراک کم کوي اسکاګ بم کوي لیکن نب ته شود اسما ته به نه ول یو د اسما ته وی حاله کنو دا خوراک اسکاګ دا به کم خوזי زما عقل خویدا نه مني نو دا خالص سے برتوي چې زما عقل مني دي کې خو دا خلاف عقل کې د وس خی... کس نشته وی دا دې سمثال در سره شته وی اوښتہ وس مثال دی وی مثال دی چې هر ما شوم چې د دنیا تر ازي نو د دې نوړان دي د نه همیاشتي لسمیاشتي ژوندګي دا د مور په خېټه کې وی او سلور میاشتي بعد د خوراک هم کې یا اسکا هم کې نوتما ته دوایا چده داتا قازا پکمځه کې کړه ده دا پنځمه یشتي دالو یو دسمات یو ته شاو دسمات ته د پکمځه کې کړه ده خوراکم کولوس کاکم کولو دا دسمات نه ده چې د الله د قدرت او د طاقتشته چې د مور په خيټه کې خوراکم ولا ور کې اس کاکم ولا ور کې لیکن او دسمات حاجت او ضرورت نشته نو که په جنت کې دغه انسان ته دغه تقازا را نه لنو پدی کې سب وعدته دې کې د عقل خلاف سدي په چټه هډې روخياري اته هډې خسته جواب ماتره کوم یو بل سوال دنکو ما جواب راکه وی خبره می زړه ده کما ته سوال جواب راتو درته دربه کوم کني مشراح نه به تاسو کوم وی دوه دوه سوال می داده چې تاسو دا پیغمبر دا وی چې جنت کې به جنتیان د اون نه می ورا شوکي خداهغې نه به میونه کمی جنتیان به د جنت د اون نه می ورا او شوکي خو لیکن په دې میوکه به څکه مې بنارازي او زما عقل خدا نه وایي چې بس مې وادر او شو کول خدا خامخا کمی وینا دا خدا کل خناب زما کلمني وین دې سمثال واو ويستامه هتا د انجيل پروتیک نه وای او وی تاسو کې هر مولاو هر پادری د خپل عقل او د خپل علم د په مطابق د دې انجيل نه فائده اله کنا لوي او تینا الو دې انجيل پپانو پا کیسه کمیرالو نہ اذا دی پالفاظ پا پا کی سے کیمرالو نہ نو چې دی پالفاظ کی د دی پانو کی د دی پ دی پا کی با کی سره نو کمې ناراضی نو د قشان په جنت کې به هم میوی برا شو کی کی کمې په کی ناراضی نو الله جل شارهو چې دا سب منګت وی دی او کم دین او شریعت یرا ترا, ترا کړه دی نو پ دی کی بده شی وی چې زما د عقل خلاف با, با بر خبر وی چې زما عقل ورته نه سي لیکن خلاف عقل خبر په دی کی نشته لیکن چون کې دی گمراه شو دا عقل لري معیار جوړ کړلو نو ډېری خبرې دا شانه چې د شریعت نه ثابتې وي او دوی د هغې نه انکار کوي یو خبره پکې داوه چې دا د قیامت پر ورځ باندې د اعمال تلل دا نشته دي اعمال تلل کې یوري دو دلیلې باندې د دې د پار ویل یو دلیل باندې دا ویری چې دا اعمال دا خو نوم د کیفیت ته ده د دې د پار سخل شکل او صورت نشته لکه زما دا خبرې دي دا ما اوکړلی اوس د دغه خبرو خپل شکل او صورت نشته ختم شولې دلته کې مونږ تاسو دا ناس ته اوکړل دا یو عمل دا دی چې د دې نه پاسې دل بیا دا شکل ختم شول نو یوه ځخه د بیا څنګه تللی دا, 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 دا خوشته نه نو د دې وږي نو اعمال ونته لکه دا وزن د اعمال نوی کار کولو دیم دلیل دوی دا ویری چې دا وزن کیږي تول کیږي دا خو د دې د پار کیږي چې د یو سیز مقدار معلوم کړی شي او الله ته خدای مقدار معلومولو ضرورتیش ته الله ته خار سم معلوم دی لکه دنیا کې که یو دکاندار ټماټر تلی غوړی تلی چینی تلی ته دیو جنې ته ديچ د هغه مقدار ورته نه دی معلوم مقدار معلومولو غواړي او الله ته خار سم معلوم دی نو د وزن د اعمال صحه ته او د ضرورت ته نو دوی د خپل عقل پسې بروانو قران پرې اخوذلو حدیث پرې اخوذلو امام بخاری رحمت الله تعالی علیه د دوی د دغه غلطه عقیدې او نظریه تدبیق د اخرین باب کې کوي او په اخره کتاب باب دې د پاره اګدی چې ګوره دا ژوند کې سټاسو چې دا د هميشه د تل لپاره نه ده نمبر 1 وین دا چې سټاسو د ژوند کې دا صرف دانه ده چې بدلته سو کړه غوډي کړی وي تیر په هل نا تیر په هیر ندی دا هر څه بستاده پاره باقي ساتلې شوی وي استاده زندګي هر هر لمحه د دې ریکارډ مو موجود وي او یو ورځ دا شان راوان چې د ټولو سربت مه خامخ کیږي نو امامي بخاري رحمت الله تعالی علیہ مونږ تاسو ته تنبيه کوي چې په دې دنیا کې کم قدم आले کم خبره کوي کم حرکت کوي نو دوړان نه سوچ کوا چې سماده عمل تلل لکيږي یور از را روانه دا چې د دې اعمال سربځما پېشي دا اعمال امامي بخاري د حدیث ثبوت کول اسبات کول غواړي چې دا ثابت دي او د دلایل پېش کړي یو دلیل د قران نه او دیم دلیل د حدیث مبارک او په شکل کې درته پېش کړي نو لاندو الفاظ کې د دې باب هاغه خلاصہ چې امامي بخاري رحمت الله تعالی عليه دغه مقصد او دا غرض دی چې دا بازه حنابلو چې حاوی کې هم له غلو تشدد پیدا شوی دا حاوی تردید کول غواړي او اصالتا ورسره دې تردید کول غواړي دغه معتزله چې دا وزن د اعمالنا او مونکروي امام بخاري رحمت الله تعالی عليه په دو دلائل سره دا خبره ثابتول غواړي الله جل شانه په قران پاک کې سوره انبیا کې تد دې ارشاد فرمایله ده چې دا قیامت پورز باندي ومنګد انسان تلیکې دي اولا ما حضرت فرمایي چا خدا دا چدا جمع سیغه د دې بنیا چې د تلو ډیر لوی وي نو د عظمت شان په بنیاد باندې د جمع سیغه راوړل شوې ده یادا چې د هر عمل د تللو د پاره بزانت تلوي یاد هر عامل د هغه د اعمال د تول د پاره بزانت زانت تلوي یاد هر امت د اعمال د تللو د بزانت تلوي نو په دې بنیاد باندې دا جمع الله جل شانو راوړل شو او په دغه وزن د اعمالو کې حضرت ادم علیه الصلاۃ والسلام به هم موجود وی جبرئیل امین به هم موجود وی ملک الموت به هم موجود وی د رواياتو کې بعض روایتونو کې د ادم عليه السلام تذکرہ راغلی بعض کې د جبرئیل امین تذکرہ راغلی په بعض کې د ملک الموت علماء فرمایي چې دغه واړه به حاضر وی ځکه د ادم عليه السلام په دی بنیاد چې د هغه د بشو ماامل ده او چې کله عدالت او کچرو کې د یو بچي مابلینو پلاړ خامخاور سره موجود وي چې زما بچي په سپېسله کېږي نو ادم عليه السلام زمونږ د ټولو پلاړ دے نو دбал تکي موجود وي او جبريل امين د قانوندان دے نو چې کله ددا قانوندان د نو په حیثیت د قانوندان باندې جبريل امين به التکي موجود وي او د ملک الموت چون کې گرفتاره ټولي د کړې دي دا گرفتاره دا ټول ملک الموت کړې دي نو دايبه ځکه پدغه ځای کې حاضر وي لکه په یو علاقې کې جرم وشلو او یو کس چېل ته بوتره شنو یي چې چوبه همالته کې بیا حاضر یي چې او سه بدقه واغه مجرم ده نو دا څنګه په هغه چې ملک الموت هغه دا ټوله গ্রেফতারې کړې دي نو په دې بنیاد باندې به دې موجود وي او وزن چې کیږي وزن احادیث کې مختلف راغلي دي نو د سندا معلوميږي چې دا عمل والا په خپل تل لای کیږي او په بازي روایت نظام علوميږي چې عمل نامي دابطه للی کیږي او د بازي روایت نشي دا عمل به پخپله تل للی کیږي کشرته روایت دا داروالو چې دا, دا صحیفي او عمل نامي داتل للی کیږي نو بیا هم په دې کې څه اشکال د معتزله و نشته او کدا عاملي تل لری کیږي بیا هم څه اشکال نشته د دې اشکال په دې دریم صورت باندې چې عمل نظام من علماء فرمایي چې دي کوم صحیح شکل نشته چې تاسو دا وایي چې دا کیفیت دي صفات دي احراز دي نظام من علماء فرمایي چې اول خو دې دنیا سنس هم پدی دنیا کې دا ثابت کړل چې احراز تلل کېږي نن څومره ګرمي ده د ګرمې په تله کې چاله 37 38 ګرمي ده نو د دې خو څه شکل او صورت نشي ده او ګرمي مو تللې شوله الکه په دې سړی لګو ګورته پښتا کنه الکه یو دوه تبهید الحلق د دې تطبیق وص شکل شته نه او یم تللې کی الحلق د ټیر کې هوا واچو الحلق سمره هوا شول 35 ول بسته الحلق د هوا هم بوستللې کی نو شیکل داشې نه تللې کی د دې وزن کی نو د انسان د اعمال د دې د طول هم آسانه پدې کیس قسمه اشكال نشته د علما فرمای چې ګوره یو د دنیا کې یو شی به عارض وي خو لیکن په عالم مثال کې هغه به عارض نه وي هغه به جوهر وي او د دې دې ذات مظاهر او مثال علماء ذکر کړی دي په هر حال ټیم زیات تر شلو باب قول الله تعالی و نضع الموازین القسط ل يوم القيامه الله فرمای چې منګ بعد عادل او د انصاف تلید پر ورځ د قیامت کیدو و ان اعمال بني ادم و قولهم يوزن چې دا تول انسانانو عملونه او د دې ویناګانی داب تلل کیږي امام مجاهد رحمت الله تعالی علیه امام بخاری اگر عاشق د لغت هم دې چکل یو لفظ حدیث کې راشي او په قران کې مراغلې وي او په بلځ کې دا لفظ استعمال شوی ونو هغه لګ مناسبت په بنیاد باندې بل لفظون کې لفظ د قسطرا لو او په دغه قران کې لفظ وزنوه بالقسطاس المستقيم په سورې شعراء کې په سورې اسراء کې دا لفظ راغلې ده نو امام بخاري د دې معنا کول غواړي چې پرومی چې بکی دا په معنا د عادل او د انصاف سره رازي خو بیا علماء دا مسله ذکرکه چې قرآن دا خطول عربي دی نو پدی رومي چې پکې قسطاس نو علماء فرمایي چې او ډېر الفاظ دا شانوې چې هغه په مختلفو ژبو کې په یو حیثیت استعماليږي لکه لفظ د تنور دی نو پښتو کې هم تنور ته تنور وای په پا فارسی کې هو مرته تنور وای او په اردو کې مرته تنور وای په عربي کې مرته تنور وای مدا یو لفظ ده په مختلفو ژبو کې په دغه یو هغه سره استعمال شویل نو په دې قران کې چې کوم الفاظ استعمال شوي لکه دا لفظ د قسطاس او دا شاهر نور الفاظ نو هغه ک په نورو ژبو کې هم استعمال شوي دي خو په عربی کې هم دا لفظ ته نو دا لفظ د قسطاس پرومه کې هم عدالت و انصاف ته ویل کېږي او امام بخاري رحمت الله تعالی علیه د لغتو حل په بلې اعتبار سره چا هغه تصرفه کې هغه حل هم کول غواړي چې دا کیس دا مصدر دا مقصد دې چې دا په معنا دا عادل سره راځي او بیا په دې باندې علماء طالبات پويږي چې الکدل ته کې هو یو مزیده او بل دا مجردونه دي دا, دا مسلې تاسو په خپل ځی ویلی چون کې اکثرا مجمد عوامو له دې ضرورت نشته و عمل قاصد فوهو الجائر چې کلا دا قاصد دا, دا مجردونه استعمال شي نو دا بیا په معنا دا ظالم سره استعماليږي او قران کې دا ذکر شوهد

امام نبی رسولات و سلام ذکر کړه د وی اشاره دی چې الله تاسو حاجت او ضرورت نشته خدا الله د رحمت ته قازا دادا چې کوم انسان د دې کلمات ورد کوي الله ته دغه کس انتهای محبوب دی الله ته دغه ډیر زیات خوخ دی خفیفتا علی اللسان او پجبابانه ډیر زیات یاسان دی ثقیلتا فی المیزان د دې جمله د पारा امام بخاری سبدا لپا حدیث راوړی دی چې د क्यामत पो रजबा दी पतलमीज़ान के बडेर ज़ियातरनी हुई कमी जुमली दी टोल पर शौक पमिनमहब सर उ सुबहान अल्ला हमदेही सुबहान अल्लाजीम सुबहान अल्लामदी सुबहानल्लाज़ीम सुबहानल्लामदी सुबहान अल्लाज़ीम इमाम बुखारी रहमत ला तमाल कई आ पहा कि यौ शेख जकर फ़रमाई چکه لده یو کتاب ختمه نو ده کتاب په آخره کې دا شان لفظ راوړي چې دلالت په اختتام او په انتهاء باندې کوي نو عام شارحین فرمایي چې اشاره کوو غواړي چې دا کتاب ختم شو دوم کتاب پرشي شروع کیږي شیخ زکریا رحم الله فرمایي چې څنګه دې طرف ته اشاره کوي بل طرف ته دا اشاره او تنبيه هم تاته کوي چګوره چې څنګه زماستا د ژوندۍ ابتدا شوي دا نو یو ورځ د دې ژوندۍ انتها هم ده نو چې کله انتها ده نو د انتهان وړاندې چې کوم مخکي لوی ژوندۍ ستاره روانه ده د هغې لپاره تیارېوکا او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو انسان په یو مجلس کې ناشوي انسان د کله خې خبرې ام کې یو بده خبرې هم ده د خلینوزي او په اخر کې دې سبحان ربک رب العزه عما یصفون دا جمله یا سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك دا جمله وې نو دا د د د دې کو د پارا موهر شي او د هغې د پارا سیل شي او کسه بته شي وی وی پدغه مجلس کې خراب خبره شي وی وی الله جل شانو دغه غو ناونو د مغفرت سبب وګرځي نو امام بوخاری سه هم په اخر کې دا جمله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم راوړی د دې د پاره پروردګار کله زمانہ سه سهو غلطي شي وی دا غیره تمافيو کې او شي کمې نیکي دي هغه ماته په شان برقراره او ساتي الله جل شانو دې من تاسو هم پدغه نه کوکی او په نیکانو خلقو کې هشمار کی سبحانك اللهم وبحمدك نشهد الله لا إلا